تکای ادبی دیرا دا غواړی چې په خپرونه کې د سکایپ له لارې برخه واخلئ، نو یوه ورځ مخکې به د خپرونې د چلوونکي سره اړیکه ونیسئ، خو ټاکلی وخت به مو خپرونې ته پرېږدي. د سکایپ پته ده پښتو ټي وي ټکی ادبی دیرا. دا غواړئ د خپرونې څخه وړاندې یا د خپرونې په وخت د ټویټر په پاڼه خپل اندونه راولیږئ، دا ټویټر پته ده www ټکی ټویټر ټکی کام پی ټی وی ادبی دیرا. که غواړئ چې د پښتو ادبي دیرې تیرې خپرونې د یوټیوب له لارې وګورئ، د یوټیوب پته ده www ټکی یوټیوب ټکی کام پی ټی وی ادبی دیرا. پښتو ادبی دیرا هر شپه له 11 تر 12 بجو په ژوندۍ بڼه لیدلی شئ، او تکراری هر ورځ له 11 تر 12 بجو له پښتو تلویزیون څخه مه هیروئ. موږ همدغه هیله، همدغه ارزو، همدغه امید لرو. وی یو بل شعر کې وایي، وی چې ما باندې ملګری کړی وار دی مخامخ، په ما باندې ملګری کړی وار دی مخامخ، په خاو په لستوڼي کې نن مار دی مخامخ، او وی په دا چې د څراغ مخ وي په هر یوه طرف، څراغ مخ وي په هر یوه طرف، هم ماته هم رقیب ته. دا اړیکه به راپورته کړم چې په انتظار پاتې نه شي. سلام. وعلیکم السلام ګران ورور جوړې کرارې. فضل له تاسو روغتیا غواړم، څوک له کوم ځای نه دا اړیکه نیولې ده؟ له ښایسته کندهاره خبرې کوم، حاجي نعمت الله د غزني د ولایت څخه وروره. ښه، حاجي نعمت الله وروره، ډېر خوښ یو چې بمګړۍ در سره اړیکه وصل ده او خبرې در سره کېږي. موږ هم خوشحاله یو. ډېره مننه چې پروګرام ته دې اړیکه ونیوله. بیا هم درنه مننه کوم. مهرباني وکړه ستا را ډالۍ ادبي دیرې ته وروره. نن زما یو ملګری د زهرجان مېږې کورې په غزني کې ده. ډېر سلامونه تا ته وایو. د غزني انډیوالانو ته سلامونه وایو. بس زما سلامونه او نیکې هیلې هم ورته وړاندې کړه. هیله ده چې ستا سلامونه هم ستا دوستانو اورېدلي وي. او ډېر ښایسته ادبي پروګرام یې جوړ کړی. خدای پاک دې وکړي چې همیشه کامیاب او بریالي او خوشحاله اوسي. بس موږ به الله ته سوال کوو چې خاونده تانګ لارې کاروان دستورو، دغه خو دستورو کاروان دی، نو دغه کاروان باید د خدای نه، نو دغه هیله ده چې تانګ وي د تل دپاره. دا مسافر ته ټلیفونونه را کوي. دا ماته ډېر افسوس ودرېدل. ما خپله په سعودي کې تقریبا درې نیم کاله مسافري کړی دی. د سعودي په جدې ښار کې اوسېدلی یم. ډېره مننه حاجي صاحب محترمه، تاته دغه ادبي دیره وه چې تاته تېر یادونه در په زړه کړل. نو موږ بیا هم خوشحاله یو چې یو هېوادوال ته زموږ تېر یادونه، تېر وختونه دغه ادبي دیره توانېږي چې زموږ دوستانو، زموږ ملګرو، زموږ مینهوالو ته تېر وخت ورته یادوي. الله پاک دې چې دا ټول یو سفر خپل وطن ته خدای پاک راولي. لکه موږ چې پاک خدای خپل وطن ته راوستي، دې دې هم الله پاک خپل وطن ته راستون مستانک باندې. هله ډېر مننه حاجي صاحب کا چنل لره. نو په مخه خبر ته وایو. بس خدای پاک دې مل سره لاندې خو زما ده نو کله دا خو لاندې درته وایو. بس حاجي صاحب محترم، داسې خبرې مو راسره وکړې، مینه در راسره وښوده، همدا هم موږ ته په ډېر څه مجرا دي. یوه لنډۍ به درته ووایمه. مهرباني وکړه. وایي مسافرۍ ته دې ځان جوړ کړ چې هله راواخلم هلاله کمه ونه. وا وا ډېر ښه، په زړه پورې حاجي صاحب. بس مسافرې به لرالې زما د یار به له وروستۍ به راده شونه. ښه، وا ډېر په زړه پورې. بس نور څه شپږ درته غواړو.
خدای دې وکړي چې خفه شوي نه یاست او مسافر دې پاک خدای ټول خپل وطن ته راولي. لکه موږ چې الحمدلله اوس په خپل افغانستان په کندهار کې اوسو، دا موږ ته ډېر افتخار جوړ دی. بس مننه حاجي صاحب، موږ هم په تاسو باندې ویاړو چې خپل وطن ته راغلي یو. خدای مو سمسوره آباد او سرلوړي لاره. له حاجي صاحب نعمت الله نه بیا هم په مننه چې دومره مینه یې وښوده او د ادبي دیرې ستاینه یې وکړه. نو موږ هم هڅه کوو چې د دغسې ملګرو د دغسې مینهوالو زړونه له ځان سره وساتو، له ځان سره یې ولرو. هغه مینهوال چې په عمر یې لنډۍ په خوله نه ده راغلی، خو نن ادبي دیره وتوانېده چې د هغوی له خولې نه کزار راوباسي او هغوی په خوله په ژبه لنډۍ راولي. ادب دی چې د زړونو ترمنځ فاصلې راکموي. پښتو ادب او دغه ادبي دیره ده چې د همدغې دپاره یې هڅې پیل کړي دي. موږ زموږ هیله، زموږ امید، زموږ هڅه به دا وي چې د خپلو مینهوالو، د خپلو پښتنو ترمنځ پرتې فاصلې له ختمې کړو. هغه که د یوې شیبې دپاره هم وي، نو موږ ته په ډېر څه باندې مجرا دي. ځکه چې که یوه شیبه د چا لالی د چا په څنګ کې وینو، دا هم د جنت او د اختر. ځکه چې د چا په څنګ کې چې ملګر او یار نه وي، نو هغه بې ژونده وي. سلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشه ادبي دیرې ته. اړی ته ډېره ماته شوه ګرانه، بیا هڅه وکړه. په همدې هیله چې تاسو مایوسه هم نه شئ او حوصلې هم ونه بایلئ. وی زموږ توریالي بوخت دي په داسې یوه جنګ، زموږ توریالي بوخت دي په داسې یوه جنګ چې چاته سکه دی مخامخ. نو هلته زموږ د ماښام دا اړیکه به راپورته کړم چې لیدونکي په انتظار پاتې نشي. سلام علیکم. وعلیکم السلام.